تورخم پوله د جمعې پورز د پولې دواړو خواو ته رئیسار شو افغانانو او پاکستانیانو د پیاده تګ راتګ دپاره په جزوي توګه پرانستل شوي، خو دوه اړخیزه تجارت لا هم بندی. د پولې دواړو خواو چارواکي د دوه اړخیزه تجارت خلاصولو باندې نه دي سلا شوي او دې له کبله په زرګونو شمېر کې ډک ګاډي دواړو خواو ته ولاړ دي. له قسم خدای ود مشکل درته که جومات کې وبمسه جومات مسجد نه دی دغه کې او ورټل خپل وینې روډي مشکل ده، د مسجد مشکل سته، د نور مشکل سته، د هر مشکل بيخي زیات دي. یو خو تلای نس لګاړي خور دای نس بس دا مشکل بيخي زیات دي. دور شپې سړی په جایب جای کوي کې نه خامخا تنګيږي ما او بل کشتونه ګاړي دي، تکلیفونه زیات دي او څوک مقام نه خوري. مشرم نس چې چاته وزاړو نه دی خو ته ولکه مشر سره ولکه یو خو تاسو مشر سره په تورخم کې سرچینو تر مخه د جمعې په ورځ د افغان طالبانو او پاکستانی چارواکو ترمنځ د پولې په مکمله توګه پرانستلو په لړ کې درې وارې ناسته شوې، خو حتمی پریکړه یې لا هم نه ده کړې. په تورخم کې پاکستانی چارواکو تایید کړی چې یوازې په پاکستان کې رئیسار شو افغانانو ته د خپل وطن ته د تلو او په افغانستان کې غیر پاکستانیانو ته به د خپلو کورونو ته راستنېدو اجازه وي. دواړه طرفه حکومتونو باندې مې غږ دادی چې دوی باید په دې خپل سیاست کې تغیر راولي، مثبت سیاست باید وکړي، د تقبل سیاست نه باید ډډه وکړي. دا د ولسونو لپاره په تاوان ده. دا وړې وړې خبرې د جزئي مسایلو دغه جزئي مسایلو په وجه باندې دوی دومره غټ مشکلات د خلکو لپاره باید جوړ نه کړي. نو خلکو اصلي مشکلات خلکو ته دي، عام ولس ته دي. تجارو ته زیاتې ستونزې دي، مریضانو لپاره غټې ستونزې دي. پاتې شو حکومتي چارواکي خو په چوکیو باندې ناست دي، یو د پر حکومت مشکل نشته. طالبانو د تورخم دروازه د اتوار یا یک شنبه په ماخوستن تړلې وه او د پاکستان په ایمیګریشن چارواکو یې تور لګولی و چې د افغانانو او په خصوصي توګه پاکستان ته درملنې دپاره تلونکو ناروغانو سره سم چلند نه کوي. فرید شینواری، وایس اف امریکا، ډیوه، پېښور.